ټیم راشي کنه. ولا ولا او داسې وا چې نوواخې شپې په یولسو بجو که په یولس بجې تقریبا کرکټ به ځې مې کته چا خلوصه شوه نه رسېده لوړم وایې وې چې سبو ته به برګ دې ته روشي چې ته چا سره به ملاستې وې که نه تللی به وې فلپینز به کمره کې ملاستې وې. ولا دل نه نشته پیل دی مصر با بنگلیون دی بنگلیون ولا که خدای پر زو بدر کی ټول بلډینګ کی پیس پختین شتانه ملګری ولا اس کا سن ولا اس بولن ملګری کمپرن ملګری نشته نه ولا ملګری ولا اس کا سن ولا اس کا سن سیب جی سیب بھائی سیب بھائی میج نہیں جانا چاہیے بھائی الا ولا پنجا کو درے گولن درے گولن دو گولن دو بھائی کی خدار سڑی گل پرنٹ دا کنا نشتا میتا رات گل پرنٹ مل پر دا چې ستا ګل پرنټ ونه ته ورته آلته چې کم نه کم څه کم ایسي ته خو ملاستې ولا خو هغه دومره ښکلی او ور دي ته دامه خو تا نه منه زبردست او ور دي خو داسې کې موټر شون شنای وي یا بریک ونیسي و چې مې دغه نې ځای ته وښیم هغه نې دا اشاره ده دغه نې دا د سرې اشاره وي نه چې سرې دي دغه دې دغه نې اشاره دي دا خوند دای مو کې ته کوه نګدې مې ولادې مینوالو ته قران ورچو ولې چې چا سره قران مورکړ ټول کده چا کده چا دا واکه چا دا به کو خپل کنا واکه کنا چې دی الله تعالی په سبیل الله به د شرزاد سره جنات تل تر دوست ته کې گیفتینګ یو کو کچا گیفتینګ وکړو کچا سره پټ وکړو ان شاء الله کنا ک دغه واکه د شرزاد سره به خامخا ان شاء الله جنات تل پر دوست ته شرزاد به ور سره روان یو دی به پسی روډ بلاک پوری وته وستا نا وستا گل پر نشتا ستا گل پر نشتا والا کا وی یا صداما ول استا خود دنیا گل پر نی پچ شغا یو سات د پر ور شو بعد بیا و نه رو شو نه رو شو نہ چکر سے ٹیم کی میچ کو پیرا دعا نہ والا والا کہیں کٹے نا پدرو میچ تو کیا ہوا تھا لے احمد یا احمد شہزاد ان دا ہاؤس گاپ لے گا وہ دے پدانا پی گی سنائی پہ تو وکڑو بچیا بیسٹ آف تری دے سنائی پہ تو وکڑو سنائی پہ تو وکڑو ویلے سنائی پہ تو وکڑو دا پہ رو دے مروت ڈانس کے خواہ نشتا مشکل کم مروت نا احمد آئیو میں اجبال خبر پیزے زرتا بس آورے ولای ولای مو بنشمن نه مو مینوال خوان دو خدی ولا کا غ کیا سیدو دنه چ کو وس وس خبر دایو په شر زادا و کو نه دایو په صدامه و کو نه خبر کو میا چ دس د خدیکی مدی کی چکر لزی کنا ولا کا بچش خپل مټار لرم نه سیدو ارتی کی یو مړ کلیلا خدای ته ګورا د دنیا خواګه زمونږ رونه د افغانستان په دوبۍ کې دي ستاسو دنیا مینوال دي خو دا رګه زه خو ته زو کی ساته وا کام ملګرتیا در وا کی خدي کې ته پار ته دی بيزي زونه د نه پلو کې ولته خې ویډیو اڅو کې بیا د کیس کې نه را بیا پښتنا نه کی نه را خو چې دا خپل کې ته تر سي کی زایب سان پلو کام یاره زما خو دلته په خوده نه دی دلته ملګری دي د هر ځای دي ټول پښتانه دي الله دې خو جنتونه د ټولو نصیب کی دونه زما عزت کوي او دومره زما احترام کوي او دومره درانه خواګه زه چې دوی ما چرته ویني کنه په منډو اخلاصي نو دس نو ته څنګه یوازې ته لکونه خلک پالو کوي و سړیا که سام دونن دولته سه نه ایته کی شوې وم سه نه ایته سپړس ګولون دی ملګریو سپړس کسون سه نه ایته که سام د صدام کی زوم دامه نه کنه منې په میلټ کې زین چې د کامیاب د څلور 1500 کسون خور نه ته پای وی د کندور نه را داغه غار کړو اس کاټو وې چې ډېر ان نه ګرونې دوا درې مې خدای شته نوې نوې بنې نه ناوې نه رو خوستال ور مې نه کړو ختم وې چې مکادو سي دو نه را غښ وته نه میږي و زه په ور بيزه کې ګرځم هغه مې و دښمه مې چولې خلک مې ډېر په زبوي
تريبل تريبل چې نه کوي ملګری یو اسه اباسه دا تريبل کې لګولای دی احمد امریکای والا چې څومره ټول واپس لوټ شي کلی کې د سواس واسطای غو تخ په شوتل رې ته پیدا می ته ورسی دا د تريبل دبل ټپا کا صندوق کې احمد هر کا تريبل مرد نه جلاله یا سلام یا احمد یا احمد شهزاد ان فایر ٹوڈے امریکا کې سمیرې خدای دې په دا د شمی کې د دونه وخه غو خلوله شن می ته د څه پیدا ورې سي د تو سي د امریکا ولا دې ته نه خدای دې ټول ولا دې ته کوي وینې مې غو وای وای کنه کپ دا نیمه اے دا کز دا کز د شانتي زما برق خراب و کنه اتلې دا خلی لوړ وای ولا چې تاسو مې دانه منه ګپټی نه کړنه وای خو ته و امریکا هم دې میں آپ کو سب کو ایک بات سمجھاتا ہوں حسن اختر بھائی کو احمد شہزاد آصف بھائی کو کامران کو ناپید اللہ دانی فرحاد ان جتنے اوپر جتنے لسٹ میں میرے بھائی ہے سب جو ہے نا سب اس کو فالو کرو اوکے سب اس کو فالو کرو سب ریکارڈ دا لائف اور ان کو جو ہے نا سب کو فالو کرو کمنٹ کی مار رسما وہی تو تسی مت اپ کمنٹ کر رسما وہی واٹس ایپ خود کام جڑ دا یہ جتنے میرے بھائی بہن ہیں اور یہ ادھر آ کے سپورٹ کرتا ہے یہ بس یہ کہ اس چیز کے لیے اتا ہے ادھر اس کا دل لگتا ہے یہ میں اپ کو ایک بات سمجھاتا ہوں گفٹ ہر کسی کی بس کی بات نہیں ہے پر یہ جو ہے نا پیار لینے آتے ہیں تو اپنے اپ اپ لوگ اپنے طرف سے لف شو کرو اور یہ ثابت کرو کہ آپ پیار کرتے تو ہم بھی کرتے میں سیدھا بولتا ہوں کسی کو کیا ضرورت ہے کوئی اپنے پیسے سے گفٹنگ ریچارج کر کے جا کے مارو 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 اور میری طرف سے حسن اختر بھائی احمد شہزاد شہزاد بردر لو یو بردر واللہ حسن بھائی آصف بھائی کامران نافذ اللہ تھینک یو سو مچ اللہ آپ سب کو خوش رکھے تقدیر رہتا وہ آندے آندے مومن والو زخ ولا کا پیغام کو ریکارڈ آن کے پخپلا ملگریو آرمی آرمی تو چمرا مین والے ملگریو دو درے ورے ولی کل کا وای نہ وستو می ڈیٹرون ٹولے کی میوٹ کای سیدو پے وای پکے کی میوٹ کای چوا می اس تای کمنٹ نہ شکرای سیدو حسن بھائی شہزادہ زنج کا زیتا دے تو پین میر کڑائی دے ذائق دے نہیں زنج زائ جائے وہ واقعی لے بیانے والے وہ بیاد مروٹ ڈانس اته ولې غوا کون دی بنگالیونو سره لنګینا په پاوو کې ګرځاوم سیدو یو وخت یې سره وکا یو منټ ورو کې میچ ګورګه په سالو پټان علیکم سلام I'm gonna go to the next one.